وي كان موري خيطه مي خرابه دا ما تچاوي چا لوغان خرا پزان پوي نشوم بیا بنا کوم داسي يا سريا پاز منجوکا اخيره روجي دي او تدغه شان لکه د شلي گيتلي کټ کې پروته خزي ز پسي مو ت پسي سما خيطه خرابه دا غر کې کلم او ما ته پته دا سار دي په باتروم کې ترس خوبل شروع کړو لک کنټرول کو کنا پورا تاله لوغان مي روجا ماتي کې خوللو خزي تا بای کلم غوس مم په خېټه درد دی پاسه شابا چې ډاکټر له لاړ شو کني بیا وروسته ډاکټران نی اسلامي اول تا پستر غولوګان نو لیدلی سا کو نه پړم به دل دې روزنی ولې وا بس دا چر سه پزان پوي نشم ما وی کو چادرې ورو دي نار تړلې اسلامي استا خو په خېټه کې درې پاو چنج دي هغه بم زه غواړی کنا دا وایا نه درته لیکم نن روزه ماتي نه پته شو روکا ډاکټران نه دي سم کسابان دي درس کې راته 2000 روپو دوايو لیکلا پریس پمکه روچی حلوکان بکولی چرکان او سلاتا بنا خوری ولی دنیا دی واده دی سا چه دا نخورم نپاتی پکی تشو اسلامیت سری بچه بشی او تش خل شروع بخوری پریس پکی کنی بیا با دی رتا خیجی پریال زکر توی پخوم بیا دی خاله شوروا په حقه ترس کې دلی رانو نه خوړل ته دی دی اولا اولا دا جاجر را واخلا دا دروازه شاته پټ شو ما سره ګولې ختم شوې اکه دی ویشتم ماره وایف کا وای کنا مورې اوس بکل ما خام کیږي دی خېټه خود ته تباہ کړم الله اکبر الله اکبر اسلامي تا ته ډاکټر نه وچی خړه شوروا بخوري تا بیا ته چرپ پتون تلاش کړې دي آرام کې نه خځه هغه ډاکټر نه پوي دو اته ټکاواله ډاکټر وو ډیرو جی ته ګورو دنه پریدونو ته ګورا بیا په دې ټول اورس تر تار خېجي خو ته سړی بچې شه هیڅ نه شته خځه اته مور په ته دوايي خورما قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ها؟ آخر پارون اخکار جي مدل براغلی کنا چیو خشتشان جنوی او بس ما سر وادوشی پاک پروردگارا دروجی مبارک میاشتنو دا سوال می قبول کی او یو خشتشن بلبل را کی الکه خر پاړو تمون دل تلوي کنا ما خون لی دی جمعات کی او پاپا زبل جمعات ته تلیو ما بیا دوم رزر څنګه را لی درو جنا پاپا ا کار سی عبد الله څنګه کی ورا چولیو لک من تک شل رکا تو کړل د سبانه بسی د ما سره خپل جمعات ته دی دا باندې دی نه منم د سړی زویشا او نو یله کټوریا څنګه چل دی خیر تورا باندې خچاره سنې خورې ته په سره غلم شب چې لاړ شو جمعه ته ختم لا نن به پوره جمعه کې مټای ور کوي مټای ور کوي نو سکه دا خوستا پینزم جمعه شو چې مټای تیرونه او یو جمعه کې دم ختم نه کو تر چنګل ته په دې سیاست نه پويږي ختمونه ته بسو کو درېږي مړه ما خو پوره 3 کیلو مټای راټول کړ په دې چل اوس ورزم چې بل جمعه ته مټای رولم وای خدای دې به خو باسا نو ته په دې دومره مټای سکه چرته صحیح ختم ته مو درې چې ثواب دې شاوو تر چنګل چې کله بډاګن شو بیا به ثوابونه ګټو اوس ځواني ده د سیاست دور دی اوس شه برازه چې لړ شو ختم لا ستای زم ټای بم زو اخلم خشا برازه به دې رس انسانه خدای والی په عام روزو کې د خلکو نجیبونه وي او چې روزه شنو بیا دا ګوتې کې جمعهتون نه مټایا نه راټولې بس دا خو به منی کنه توریا زه په خپل دنده کې چمپیون يم څوک هم په ځان نه پویم او واردات وکم ز
چونکی نن زمون جماعت که دا ختم اخیرش پدا نو پدی خوشحالی که با مونگ نن مطایان تقسیمو خالص 402 مطای جماعت تراغلی دا خود آغی نمخ که با زما پورا دری گنتی بیان آره دا سمران دا مطایو نخوڑا او طولو تا دا خواست کم چی چا سرسایه نی ور کلی نو دا سرسایه پیسی را پیش که بیا دا اختر پاورز دا خلق و مخ که شرمول مکوه نن زمونگ بیان یا لکا تخو ما غبل جماعت کم نیده لیوی مطایل راغلی وی او دلتم مطایل راغلی غلا ننو ولی تدلت سرسایه جمع کولو لراغلی سا خودتم مطایل راغلی کنا لنبی آغا جماعت کیوی غلی کینا او ما خبل کار تپریک دا دچی دو توریا دده دا بیان ختم دو ویلا نده ددن مطایی اوڑل گران دی دچی خپیس پکو بس نولی پیسی با پاتت کس تالیخ دلکوم خیر لیو خچاری سنگا چل دی اختر کل دی ما تسو پت دا ولی زیادا خلال کمیتی ویل اخکالم سو نو لیو رو جو گڑ وٹ کری ماوی تا سر با دا اختر پورا اپ ڈیٹی ود لگه تا لزا اپ ڈیٹ دلکوم چه اوز با دا ماخام بان کل وی دیل سخو گشویم علکه مازیگاری دی دا لیو تنگو نا دی دا اختر پا تپوز غصا کیگی ورش تنگوی که نمونگ تسوی زمونگ خودی زن لخار پار کیگی ما خود رگه زر آزم لیو خچانی اختر کنه دی دا واخل اختل تا بزر کور تا دا چه مول دی غیگه که پت کی بیاد بجلی تالونو که گوتیو نوخی خطیک دا لیو الله اکبر طول مسلمانان رونو تا ورکوٹ اختر مبارک شا طول تا خواست چې د جماعت د آداب و خیال ساته جوړ تازه د جماعت نه بهر وکې په جماعت کې یو بل پسې ډډې ممګه اختر د طول مبارک شا خیر بوډا اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک شه مبارک شه مبارک شه ها دا بابا خو ماته داسې نیک نه ګوري زه خو درسره مبارکي نه کوم دی خو ماته څه ټیک شانتې نه ښکاري خیر چاچا سترګې د چاته دي اختر دې مبارک شه زه به چیغ پې وباسه هلا څنګه چل دی دا خلک خو په اوټه سیډ روان دی جوړې د اختر مونځ رانه وشو که څنګه زه د خیره او نو نیا لکه توره بانه چرته روانې مونځ دې وکړو که نه نه که نه توریا لس بجو والا مونځ په کوم جومات کې کیږي بس پرېږده غولنه د اختر مبارکي م نشم درکولې مونځ دې ونه کړو ورشه ته کرسمس مناو که د هندو بچیا توریا د اختر سار دې ما ویې چې چرته پاټي وکړو څه دې خیال دی ولې نه اسلمي راځه که نه ملګري به روغواړو نه دې پېره په لیوو پسې ورځو دې پېره به هغه ټانګه کوو لیوو نه پاټي خوړل د اوسپنې ننې چې چل دي نه بس ته تماشه کوه دې پېره در لګېروم کونټې لاله ځان سره کوو بس ورځو پې ښه ټیک ته راځه پې خیل شاله که سنگل دی خیر لیو اختر دی مبارک شا ما وی دا اختر سار دی چه نیو لور چکر شم وی پا گاوندی خک وی نما وی زر روطه با مور سر اخرم او مبارکی با مکم اول چه دن نکینا دلوته پا لوگلان دلکون بیغم شا الکا چی پل دا ملم دن نکینا وا ززم چلگان لولم خطیک تا لیو بیغم شا غم مکه و دا هم دا دی گاون دی چلگان دی دا دا سلو دا غم دی الوقت زمان لو تی خولی نن بوم دا دا چلگان دل پخوم دا سوکلا غلی دی دا خولا تا آغا گل کپ اسلامی خکالی جولی من مالا دیل شو نچه وی گولم لیو چرگانو پسی تلی دی اوس پراشی خیر لیو وټه سرپرایز د شپانو تاسو غو ټول ما پسې لاغلی او کنه لیو ټینګه کا شابه دې پیره نمبر دستا نه نه بیغه مسه مزل پوله بندوبست کړی دی ا
هلکه نن دا دوایی روټې وخوری ښه لیو نن خرچه کړې ده او که نه ګټه واړوی نن لیو تاوان کړی دی د څه شي تاوان ما یوه لوپۍ هم نه ده لګولې دا خو بل چلګن څلیدل په ډیلان بس ما لونیتل خو دی ښه بل چې د چا وو نه خو زما چرګن په ډیران ګرځېدل